د سیډنی نه د میلبن پر لار په کینبرا کې د صوابۍ محمد ایاز اوسیږي، هغه ته ورښکاره کیږو. بخیر منیجر صاحب، بخیر. زه په وجه ډېرو خلکو اکاونټونه پرانیستي دي او دلته راغلی یم. تښتېدلې یا پیسې ځان سره راوړي ورپسې راغلي یو. السلام علیکم. څنګه یې وروره؟ خیر دی وروره. خیر. څنګه یې ژوند؟ شیرشاه ته پکې څه ووایه که نه، ته کرکټ یا موږ ته څه کیسه وکړه. په حواله موږ ته څه کیسه وکړه که نه. په کرکټ کې څوک خوښ دي؟ څوک و؟ مولیدرانو. او زمونږ په دې پښتنو کې رضوان شهنشاه افریدي او زمونږ نسیم شاه. ولې دې دی خوښ؟ ولې ښکلی نه دی؟ څنګه وال خوري؟ ولې په دوبۍ کې میچ کړی؟ ما خپل ځان خوښ کړي، زه ډېر ښکلی بالینګ کوم. ته به د جنکو ټیم ته ځې بیا؟ زما که بیټ چل راځي هر وخت آوټ کېږم، خو بالینګ چل راځي. وایي نه، نو ته به د جنکو لوبه زده کړې که نه مینو؟ هغه به زده کړې، ټینس به یې زده کړې. ښه ټینس کولی شي؟ نه. ولې زمونږ په ټینس کې دغه و جان شیر خان او ثانیه میرزا څونه تکړه جینۍ وه. نو ته به ټینس زده کړې که نه؟ ښه زویه، ښه د نن نه پس به ته ټینس دغه ګورې، ښه ویډیوګانې ګورې. صحیح ده ملاله؟ او دلته خو ټینس شته که نه؟ بس ملاله به د سپورټ سره سپورټس کې به ملاله چې کوم دی ته به ټینس زده کړې. زه خو سیده سیده بالینګ کوم. په ټینس کې خو هغه سیده سیده یې په ټینس کې هغه سیده سیده یې په ریکټ به یې داسې وایي ټاک، او چې بیا زه راځمه نو تا به زده کړی ریکټ یې به سره یې ښکلې ښکلې. ښه لورې، او کلي ته به ځو که نه به ځو؟ دا حقیقت دی. ولې بابا د لپسې دلته کې څه منظري راځي؟ ته دې منظري منع کوې؟ ګیدړان پسې راځي، کینګرو پسې راځي. کینګرو دې لیدلی دی ملالې که نه؟ وایي تا لیدلی دی؟ کینګرو راولېدلی او دلته ساتې ځان له؟ په پیچ کې مې لیدلی دی. او ته څنګه یې ګوره ملاله څونه ښکلې خبرې کوي، ته ولې خبرې نه کوې؟ دا په خوی کې مکمل د دغه انګریز دی، بس چا سره ډېر نه لګي، ځان له جدا ژوند تېري بس. دا ما دا مکمل انګریز دی. ما خو په شیرشاه هغه کرمانه دی چې زما ملګري هم جوړه شوه، ښه نوم نه راځي. یاره به دا بړه یازې ښه دي که واړه ښه دي. جنید چېرته دی؟ جنید اوس پاکستان ته راغلی دی. او چېرته دی؟ اوس په ګیمونو کې هم نه ښکاري. په لندن کې و، لندن نه راغی، بیا پاکستان ته راغی. نه دی اوس د دې ګیمونو میمون نه وتی دی که څه؟ نه، پاکستان کې هغه ټوبسټ کوي او نو چې کوم دی نو په لندن کې ګیم کوي. دا زما د واده سالګرام وه او زما سالګرام وه، او زنده په 10 زما واده و. 10 12 کاله وشو. ته ما ته را مخامخ شه. تقریبا 9 کاله پس مې ایاز ولیدو. او ایاز زما د بابا د کلي دی، د صوابۍ ډاګۍ صوابۍ یار حسین سویل خو زمونږ یار دی. او تقریبا 9 کاله پس 9 کاله مخکې مونږ په صوابۍ کې جنید خان په سټیډیم کې موسیقي کړې وه. ما سره پاسون خان راغلی و، زما ملګري و، او بابا د جنید دلې او د ایاز دلې بابا ټوله شپه زمونږ سره ناست و، ګپې مو لګولې او د صوابۍ د خلکو هغه مینه، د فرماني سبزي لالا هغه مینه، د هغه ځای د دوستانو هغه مینه. نو ایاز چې مې ولیدو یقینا چې هغه شپه 2 کاله مخکې شپه مې په زړه او ذهن باندې راوګرځېده. یا د ایاز بچي ملاله او شیرشاه او احمدشاه د دوی دا خو اوس تازه راغلي. زه به دغه سوال کوم چې دوی د انګلیش دونه زده نه کړي چې پښتو ته هېره شي. او شیرشاه چې دی نو دی په کرکټ کې دی ماشاءالله، د ده نه زمونږ امیدونه شته. شیرشاه به مخکې خیر په کرکټ دا لوبه مخ په وړاندې وړي، ملاله به هم لوبې کوي، احمدشاه به هم لوبې کوي.
نو زه خپل د دې ورور کور ته راغلم خوشحاله شوم او پوره هغه د زړه هغه تسلي مې وشوله ملبن ته ځو بله پکې د خوشحالۍ خبره دا ده سهیل خانه چې نن پرون د ایاز د واده هم سالګرده ده او خپله یې هم سالګرده ده که نه نو د واده یې 12 کاله وشو او د ده چې هر څو کاله شوي دا خبره نه دا به نه وایو چې د ده څونه کاله وشو ګیرې راتوره نو بس دغه ورته وایو د واده سالګرده دې هم ایاز ته او زمونږ د دې ماشومانو مور ته او د پلار دې دواړو ته مبارک او ایاز ته دې د زیږون دغه ورځ هم ډېره زیاته بختورې خدای دې وکړي چې ډېر عمر ژوند ولري دغه بچي په خوشحالو سره ستر شي او د دې ځای نه د خپل وطن خپل خاورې او د خپلو خلکو سره د مینې اظهار وکړي او خدمت د هر ځای نه کېږي دا باچا خان بابا خبره ده که نه چې اختلاف چې دی هغه په خودغرضۍ کې دی په خدمت کې اختلاف نه خودغرضي د هېڅکله نه وي په پښتنو کې او خدمت چې ته د هر ځای نه کول غواړې هغه کېږي زموږ وطن د خدای په امن کې سوله دې وي بیا درته هم سالګرده ډېره زیاته قربان شي د دې دغه نه به لږ لږ خورو ترلاسه کړم زه په دا زمونږ بچوړی شیرشاه خان دی د ایاز زوی دی شیرشاه ته څه وایې وقاره تلته څه پیغام ورکړې زه تاسو ته په ډېر انتظار یم تاسو رانه یم زه ډېر خفه شوم ستاسو نه لرې او بس اتل صاحب ګوره شیرشاه وایي چې زه په تمه وم چې دی به راشي او هارون پېژنې هارون پښتون زما سره چې تبلیغ کوي وګوره وقاره خو لکه وقاره تلته په تمه وې که نه او ګیله دې شته نه خوښ مې بس ګیله او چې تا ته ویډیو جوړه کړي او سلام درته درولېږي بیا به یې معاف کړي اوکې بس وقاره تل به ته ویډیو جوړوي ښه زویه بس خو ته به ګیم کې ګوره زموږ د پښتنو نوم به روښانه کې ښه زویه لوی سړی شي شیرشاه وایي وایي ستا ولاګونه زه ګورم شیرشاه به دې ځله په ولاګ کې خپل ځان ویني شیرشاه په ځان پام کوه او دا پلار دې خفه نه کړي او ګوره ته زموږ د صحابه فخر یې ښه انشاءالله اخیری ولم دی به مونږ په ټي وي ګورو انشاءالله دی به زمونږ فیوچر دی انشاءالله فیوچر ستار دی بس ځان چې خیال کوي نو بس ته به ټیک خدای په امان ټول کاغذ یې نه لاس راکوي ټاټا بای بای ډېر خوند وکړو هلک ګاډي ته څوک کیني ګاډي ته وځه کېنم دا سیټ زویانو ته ګاډي ته کېنه دا هلک به لږ ارام اوس په ګوره تاسو به اوس تیار شئ مطلب تیار شو مونږ ریډي شو مونږ چمتو شو مونږ د ایاز په کور کې 2 رکعاته تهجد هم وکړو سفر هم په خیر شي خدای په امان السلام علیکم الله به امان ایاز او شیرشاه هم پرېښودل او سهیل ګاډي ته کېناستو یا الهي مدد فرما سبحان الله زرم رسوم دا وفات شوي کینګروګان ژوندي خو مې بېګا لیدلي وو خو لکه هغه ډېر بې سره و مړه دا په دې سړک باندې چې د شپې دا کینګروز په آسټرالیا کې رڼا وویني راټوپ کوي ورته نو دا بس بیا په ګاډو ماډو ووالی شي نو سهار صفایي کېږي او دا بیا راوچت